السلام علیکم دوستانو میدلارم ټول ورو جوړ دوستانو در باب ما یو ملګری ده د بهر نه موسم نم ده او هغه ډېر په مینه باندې ما ته وینا کړې ده چې یو خره باندې رباب را تیار کړي د رباب مې ورته جوړ کړی ده بیس رباب د 28 انچ رباب د ډیر خوله کار کې شنه د باندې یو نغمه هم تاسو سره شیر کوم محسن بم وګوري خپل رباب ودران خلق سپکیگی چی پس پکو پسی گرزی دخپل دکان دکمینا چاری سلو موشن تم پکی لگو گوری
دستر گو بلا وخلم و جانا سنو میدا اب ہم دخل رباب ویڈیو کو گورا میرا منانا مل کرو تاسو بیٹ رہے ہو کہ